السلام علیکم ملګرو. موسی علیه السلام یو ورځ الله پاک سره ملاقات کول او ملاقات کې موسی علیه السلام یو وجیبه پوښتنه وکړه چې یا الله تا د فرعون له دومره غټه بادشاهي ولې ورکړې؟ فرعون چونکې د الله پاک د ذات نه منکر او د خدایي دعوې کړې و، نعوذ بالله، او بیا هم الله پاک دومره غټه بادشاهي ورکړې و. نو موسی علیه السلام ته دا پوښتنه وکړه چې یا رب ولې تا دومره غټه بادشاهي ورکوله؟ خو ستاسو ذات نه هم منکر او نو تاسو له پته شته چې الله پاک ولله څه جواب ورکړو. زه هم د ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان ویډیو کمپلیټ وګورئ او مخکې هم د ثواب په نیت باندې شیر کړئ، کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ولیکئ. تاسو له پته چې موسی علیه السلام به الله پاک سره ملاقات کول او د دواړو ترمنځ به د اویا پردې وي او هغه پردو کې به زمونږ موسی علیه السلام چې کوم دی الله پاک سره ملاقات کولو. نو موسی علیه السلام یو ورځ ملاقات کې الله پاک نه دا پوښتنه وکړه چې یا رب تا ولې د فرعون له دومره غټه بادشاهي ورکوله؟ چونکې خو فرعون د ستره ذات نه منکر او نعوذ بالله د خدای دعوې هم کړې وه او بیا هم تا دومره غټه بادشاهي ورکوله، ولې دې ورکوله؟ نو الله پاک ولله دا جواب ورکړو چې موسی ته له پته شته چې فرعون چې کوم دی په خپل سلطنت کې په خپل خلکو باندې بې عدل کولو، انصاف پې کولو، د عدل او د انصاف فیصلې به کولې. په دې وجه باندې هغه له ما دومره غټ سلطنت ورکړو، په دې وجه باندې هغه له ما دومره غټه بادشاهي ورکړې وه، په دې وجه باندې هغه له دومره غټ ملک ما ورکړو، په هغې باندې هغه حکومت کولو او دومره غټ ټایم دپاره هغه په دغه په څه وجه باندې چې هغه به عدل کولو په خپل حکومت کې، په خپل خلکو باندې به عدل کولو. نن سبا تاسو ګورئ زمونږ په معاشره کې عدل بیخي نشته دی، عدل او انصاف فیصلې خو بیخي زمونږ په معاشره کې نه کیږي. نو الله پاک به مونږ خامخا ناراضه کیږي چونکې تاسو ګورئ فرعون یو د الله پاک منکرو خو عدل یې کولو. نو د الله پاک خوښ الله پاک ولله دومره غټه بادشاهي ورکړې وه، دومره غټو دومره زیات تعداد په خلکو کې هغه د باچا و او په څه وجه باندې چې عدل به کولو. د الله پاک عدل کول په والا خلک څومره ډېر خوښي که هغه ګوره غیر مسلمه هم وي، د الله پاک منکر ګوره فرعون او دومره غټه بادشاهي په څه وجه باندې په یو عدل باندې چې د به په خپل رعایه کې عدل کولو. نن سبا تاسو ګورئ عدل او انصاف خو بیخي په اسلامي څومره هم ملکونه دي عدل او د انصاف فیصلې ډېرې کمې کیږي. نو دا یو ډېر ښه پیغام دی، لکه دا واقعیت چې څومره هم ګوره د چا لاس کې اختیارات دي او هغوی عدل نه کار اخلي، نو الله پاک په هغوی له نور هم زیات اختیارات ورکوي. د عدل او د انصاف فیصلې چې کیږي نو الله پاک په دغه خلکو سات ورکوي، الله پاک په دغه خلکو مدد کوي، الله پاک په دغوی رزق نور هم وسیع کوي، الله پاک په هغوی له نور هم سټرینث ورکوي، نور هم پاور ورکوي، د هغوی سیټ له به هم پاور میلاویږي، هغوی له به هم پوش اپ میلاویږي، هغوی له به الله پاک نور هم پاور ورکوي. نو عدل او انصاف ګوره دومره غټ قیمت لري او چونکې زمونږ پښتانه، زمونږ مسلمانان، زمونږ څومره مسلم کنټریز دي هغې کې عدل او انصاف ډېر کم کیږي. په دې وجه باندې الله پاک مونږ ناراضه دی او په مونږ باندې سخت نه سخت حکمران کینی، چونکې نو بیا مونږ خلک هم خفه یو، ګراني د فلانۍ د ډنګړۍ دی، دا زمونږ د اعمالو په وجه باندې. هر څه چې کوم دي هغه د قوم د اعمالو باندې وي، که د قوم اعمال ټیک وي نو بادشاه به هم ټیک الله پاک ورکوي، او چې د قوم اعمال خراب وي نو د هغوی د اعمالو مطابق په هغوی باندې بادشاه کیني. ډېر خلک وایي حضرت عمر غوندې حکومت په مونږ راولي. نو حضرت عمر په کومو خلکو حکومت کړو؟ په کومو خلکو؟ صحابه کرامو. هغه ټایم کې په صحابه کرامو باندې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه حکومت کړو. دای صحابه کرامو چې بلا حجت کو الله پاک له نو به چې لاس ښکته کړو د هغوی دعا به قبوله شي. ولې به قبوله شي؟ هغه د ګناهونو نه پاک خلک وو، هغوی به الله پاک رضا کولو، نه الله پاک رضا و. نو چې مونږ الله پاک رضا کو په مونږ باندې به هم خو حکومت ښه باچا الله پاک راولي. دا یو شاړ غوندې پیغام و د موسی علیه السلام باره کې چې موسی علیه السلام د فرعون باره کې الله پاک نه څه سوال کړو، د هغې جواب سو. نو دا ویډیو کمپلیټ کتلو ډېره زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ، جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ او د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. والسلام.